بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم کتون کو تاسو زما فیسبوک او د یوټیوب چینل ګوري زم ساسو کوربا سولزلن داوړ کتون کو نن سبا پاکستان کې سره روان دي یعنی سیاسي چې هلې زلې روان دي نو دا بلګه تاسو ته در په ګوته کوم نن چې کوم درې غټ نیوز دي زبستا شته خو هم چې په درې غټ نیوز سره دي اولنې نیوز دا دی چې د عمران خان چې کوم دي کاغذات نامزدګي یو ځای نه قبوله کړی شوی ده الیکشن کمیشن طرف نه اخیستل شوی دي او په دویم هغه کوم ځای ده هغه هم ستاسو ته در په یاد کړمه په باندې راشه دویمه چې کومه ده آیا نواز شریف پاکستان ته راتلل غواړي او که نه او په درېیمه دا خبره چې په مسلم لیگ نون کې دا روان وخت کې په مسلم لیگ نون کې به چې کوم لیډرشپ ده هغه به چاته ورسپارل کیږي نو دا هم ټولې خبرې په دغې علاقه به زه ستاسو ته درته وایم یوه خبره باندې به راځم اولنی نیوز په طرف ته چې راشو مونږ چې کوم سابقه وزیر اعظم ده د پاکستان تحریک انصاف چې کوم چیئرمین ده هغه د نو حلقې نه الیکشن لړاو کوي خو په دې کې په کراچۍ کې د ده الیکشن کمیشن د ده کاغذات نامزدګي قبوله کړې ده خو په بله ډخته چې کوم پی ډی ایم ده پی ڈی ایم کے چکم جماعتوں دی شپاڑا سولس جماعتوں چکم دی ای دی دا کاغذات نامزدگی چیلنج کولو اعلان ہم کڑے دے دا وای چې عمران خان صادق او امین نه دی پاتې شوی نو مونږ دی دیږي چې کوم کاغذات نامزدگی دا دا مونږ چیلنج کوو ځکه چې عمران خان فارن فنڈنگ کیس چکم دی پاغی کې دای ملوث دی پاغی کې دای ثابت شوی دی په ده باندې ثابت شوی دی چې ده چې کومه پارټي ده دغه د فارن چې کومه پیسې راځي دا په هغې باندې د ډول پارټي چې کومه ده چلیږي نو کتونکو بالکل دا هم دا خبره به چې کوم په کوم ټایم باندې چې کوم سابقه چې کوم بل وزیر اعظم چې کوم دی میاں محمد نواز شریف مسلم لیگ نون صدر هم اوس خو نه شو پاتې ځکه چې هغه یې نه حل کړی دی نو هغه چونکه اهم یې په دې باندې لری کړی وو چې ته صادق امین نه یې پلار زوی نه دی تنخواه نه ده اخیستې هغې چې کومې ته اساسې دي هغه سا ډکلیئر کړی نه دي نو په دې رنګې باندې دا هم د هغه په چې کوم عمران خان دی چې کوم سابق وزیر اعظم دی پاکستان تحریک انصاف چې کوم چیئرمین دی په دې باندې هم دې کوشش لګې کړی دی چې مونږ دا چې کوم دی دا اهل وګرځو مونږ دا عمران خان چې کوم دی مونږ دی نه اهل کو بالکل زه به دا هم درته په ګوته کوم چې په دې کې چې څومره سیاسي پارټیانې چې څومره سرګرم دي دارنګې په دې کې ادارې هم سرګرمې دي ځکه که ایف آی ای وګورئ ایف آی ای چې کوم دی هغه عمران خان د دوه هفته ټایم ورکړی دی او ورته وایي چې تا چې څومره پارټي دی چې کوم ټایم نه جوړه کړې ده 94 نه ده جوړه کړې ده 96 نه ده جوړه کړې ده هغې ټایم نه اونسه تر اوسه راسې چې کوم تا ته فنډ راغلی دی تا ته ساهم راغلی دی دا به ته ټول ډکلیئر کې د هغې چې کوم کاغذات دي کوم تا ته چا ته فنډونه څنګه راغلی دي ساهم در سره شوی دي چا تا ته چنده در کړی ده نو دې چې کوم ټول څومره ایویډنس دي څومره کاغذات دي څومره ساهم دي در سره دا به ته دلته کې مونږ سره جمع کې څومره اسناد وغیرہ دي دا به زمونږ سره دلته کې ته جمع کې او نو کتونکو په بل اړخته به چې کوم عمران خان لیگل ټیم دی هم دې خبرې ته ناست دی نن یې هم داسې یو ضروري غوندې میټنګ رابللی وو چې په هغه کې ټول سیاسي چې کوم دی د ترجمانان دی د پارټۍ چې کوم ترجمانان دی هغه هم ګډون پکې کړی وو او په دویمه خبره باندې به داسې درته وکړم چې نواز شریف په سایډ باندې به راشم نواز شریف په اله پاکستان ته راځي او که نه راځي نو نواز شریف بالکل پاکستان ته راتګ غواړي خو هغه هلته په هغه ټایم کې غواړي چې کوم ټایم کې دا ته پته ولګي چې بالکل ما په پاکستان کې نه نیول شته نه په پاکستان کې زما ته ایس خطره نشته او ورسره ورسره پاکستان نه چې کوم عدالتونه دي هغې یو کیس روان کړی دی دا نو وایي چې دا چې کومه نا اهلي ده دا هم چې ما ته بحال مې کړی نو په دې شرط باندې دی تړلې ده پی ڈی ایم او بلا بلا دا خبره چې دای وای چې ما ته چې کوم چې کله زه په کوم ټایم باندې درځم دا غام خواهش ده
چې ماته د پی ډی ایم ولې چې څومره هم سربراه دي د پی ډی ایم کې چې کوم جماعتونه دي ا دې چې کومره څومره سربراګان دي دا د راشي او زما د برپور استقبال وکړي. آیا تاسو څه ګڼئ دای بچر ته کوزیږي دای د پی ډی ایم چې کوم څومره جماعتونه دي شبا شریف سب خاص کر هغه ورته وایي چې تراشا اسلام آباد باندې اسلام آباد ایئرپورټ باندې تلینډ وکړه او لاهور ایئرپورټ باندې تلینډ مکوه. نو هلته کس کې مونږ اوس خو زمونږ ایف آی ایم هم زمونږ په لاس کې ده او ورسره ورسره چې کومه څومره نورې ادارې دي هغه کنیب دی هغه نور څه هم دي دا زمونږ په لاس کې دي. په دې کې مونږ اوس هم ترمیم روان کړی دی په کیکړې مې هم دی بیا هم مونږ وخت په وخت ترمیم کوو. خو ته چې کومې د هغه کومه کیسه ده چې کومه پستا باندې اهلی چې کوم کیس دی چې کوم دا روان دی اونې دې ته مخامخ شه عدالت ته مخامخ شه عدالت ته سټیسفاید کړه نو انشاءالله دا نه اهلی به هم ختم شي. او دریم خبر په طرف تر ازما په مسلم لیگ نن کې چاته به غاملاویږي هر څه چې دې په کنټرول کې وي نو هغه دا مریم نواز شریف دا سو وړي دا چې خوښ دې دا سابق وزیر اعظم یا محمد نواز شریف صاحب دا کوشش ته چې په مسلم لیگ نن کې هر څه مریم نواز هندل کوي هغه ولې غواړي دا هغه غواړي چې په مسلم لیگ نن کې چې کوم په داس ټایم کې چې څه هندل کولې شي سم کار کړل شي هغه د مریم نواز نه علاوه څوک هم نشي کولې ځکه چې مریم نواز یو داسې توانه आवाज دی چې هر څه د دې په دې پسې ځي. نو مریم نواز په نواز شریف زیاتر اعتبار هم په باندې کوي او ډېر هټ اعتبار یې دی په باندې ځکه چې لور کې ده. نو دې په وجه باندې نواز شریف وایي چې پنجاب کې او ورسره ورسره په ټول پاکستان کې چې کوم د مسلم لیگ نن چې کوم خلک دي هغه هینډل کوي یا کارکنان چې کوم هینډل کوي یا د پارټي چې څوک هینډل کوي از غواړم چې مریم نواز باندې دا هینډل کوم او مریم نواز مخته راشي او مریم نواز دا پارټي سنبال کړي. کتونکو زبید عمران خان شو په طرف ته بیا هم ساس وګرځوم. نو عمران خان ولې شو چې کومه دا هغه ډېره سیریس لی روانه ده او ماته هم داسې لګي چې عمران خان چې کوم دی چې کوم ګورنمنټ دی دا نه اهلی په طرف ته روان کړی دی او بالکل په پاکستان کې سم کېدلی شي په پاکستان کې څه هم کېدلی شي. نو کتونکو ګورو به چې اوس عمران خان نه اهل کېږي او که نه نه اهل کېږي دی نه اهل کوي ولې دا هم ستاسو در په یاد کړم که چېرته عمران خان نه اهل نه کړو نو نن سبا عمران خان چې کوم دی هغه ډېر زیات پاپولر شوی دی په عوامو کې ډېر زیات پاپولر شوی دی دا ریښتینې خبره ده دې کې هیڅ شک نشته پکې دا بالکل دی بغیر بې غانه زه دا وایم بلا جچک زه دا خبره کوم نه زه سپوټر یم نه څه نه خو زه نیوټرلي خبره چې درته وکړم به بالکل عمران خان چې کوم دی دغه نو حل کې باندې چې ودرېدلې دی دا به نو سره حل کې ګټي خو که چېرته دای نه اهل نشو خو دوی اوس دا کوشش روان کړی دی چې که چېرته مونږ دنه اهل کوو خو که چېرته یې نه اهل نه کړو نو پی ډی ایم ختم خلاص پی ډی ایم ختم. او دا هم در سره نوٹ کړئ که چېرته عمران خان نه اهل نشو نو پی ډی ایم چې څومره جماعتونه دي څومره هم کسان دي پکې ا دې خبره ختم او روان الیکشن کله دی دا هم ستاسو ته در په یاد کړم ستمبر اکتوبر کې به روان الیکشن وي. نو زره دا وایي چې ستمبر اکتوبر کې به الیکشن روان دی او عمران خان هم خلکو ته ویلي دي خپلې کارکنانو ته ویلي چې تاسو شمار کې داسې تاسو داسې تیاریانې شروع کړي لکه الیکشن چل روان وي. بکتونکو ستاسو ته بیا په دې موضوع باندې نور هم خبرې کوم څومره اپډیټس راځي تاسو ته به زه درته وایم بس تاسو به خبره هم ورنه. نو تر هغې پورې ما ته راکړئ اجازت. دا لویه لا پامان پاکستان زنده باد.